شیطوانی رجیم بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو څنګه چې په مخکې ویډیوګانو کې ما تاسو ته ښایسته ښایسته ځایونه ښودلي وو نن مونږ یو پارک ته راغلي یو ډېر ښایسته پارک دی دا مونږ ستاسو سره تاسو ته ښودل غواړو مونږ سره اوسئ او دلته چې د پارک عمله ده هغې سره به خبرې اترې دی ستاسو د پارک ما دغه وکتلو دا ایډیا ستاسو څنګه ذهن ته راغله اوله خو به زه ستاسو شکریا ادا کوم چې د سوشل میډیا کوم ملګري راځي هغه زموږ دا میسج خلکو ته رسائ بل ستاسو د شخیله نیوز به چې دومره د لرې نه رالی بیا به یو پیره ستاسو شکریا ادا کوم زه یو څو خبرې کول غواړم زما په خیال کې څوک د ملکن د ښکلا صفت کول غواړي بیا د تاڼې د ښکلا صفت کول غواړي او په هغې کې هغه زموږ رایل فیملی پارک کوم چې په یونیورسټی روډ باندې دی دا شامل نه کې یادې صفتونه کې زما په خیال چې دا خو به کنجوسي بل تاسو سوال چې دا ستاسو خیال څنګه راغی زما په خیال چې دا نن سبا دا کم دور چې ماده پرستی او ټینشن دور نو ما ته خو دې ښکاري چې سړی انټرټین کې سړی له سو خوشحالي ورکې نو دا د یو ډیر ښه کار راته ښکاري بس کو د ثواب کار وته وي که ښه کار وته وي نیک کار وته وي او په دې دور کې خلک انټرټین کول خلکو له لږ ډېره خوشحالي ورکول لږ ډېره مزه ورکول دا رات په دې نیت باندې چې خلک خوشحاله شي دا راته وایي جی چې ستاسو د سکیورټي څه سیستم دی دلته پرس که دلته څوک فیملی ځان سره راوستل غواړي نو هغوی ته سیفټي وي سیفٹی او سیکیورٹی خو مونږه ریټایر فوجیان چې دی او دوه درې کسان هغه هایر کړی دي نور مونږ ما خو تاسو ته وایي چې بار بار دا وایم چې مونږ انتهایی کوشش کوو خلک ښه محسوس کړي خو یو ضروري میسیج چې به خامخا تاسو په کې شامل کړئ چې زمونږه جمعه خیالي اتوار دا داسې ورځې دي چې هر سړی راتلی شي خو ګل نه شورو زیارت په دې ورځو ته صرف د فیملی سره راتلی شي بغیر د فیملی نه دې پارک ته مونږ چاله اجازت نه ورکو چې هغه راشي او پارک ته راشي بل دا چې دا تاسو به کتلی هوئ مونږ پوره کوشش دا دی او فل سیکیورټی دلته ته هر ټیم راتلی شي د ورځې د شپې او انشاءالله د چا به داسې قسمه ګیله نه وي هر سړی به ښه محسوس او خپل کوشش به په خپل هم ګرځو او سیکیورټی هم ښه کافي کسان زمونږ د کافي عمله ده زمونږ کم چې زه د دې خلکو د سیکیورټی برنامه دا به اخلم لاوله به ستاسو د خیل نیوز به زه شکریا ادا کوم چې د خپل قیمتي وخت نه ټایم وستو زمونږ رایل فیملی پارک ته راغلل تاسو سټاف د حوالې سره خبرې کوئ نو بالکل زمونږ سټاف چې دی نو هغه مونږ په دې خبرو باندې پوه کړی دی چې کم کسټمرز راځي د دو سره به څنګه طریقه باندې پیش کیږي ځکه چې دا داسې ځای دی چې په دې کې چې څومره مونږ د خلکو سره خوش اخلاقه خوش طبیعته اوسیږو نو زمونږ پارک هومره اق شانتي په هغه کې به رونق وي بل سٹاف تا والے سردا خبر کوم چې څنګه سٹاف چې دین دا په شفټ شفټونه کې دي فرست شفټ کې زما سر سو کسان دي سپ سیکنډ شفټ کسان دي نو فرست شفټ والے چې راځي دا غو ډیوټي شو ټایمینګ شروع کیږي هغه دا 10 سے لے کر تقریبا 11 بجے تک کی کم چې سیکنډ شفټ والے نغد دو نو والا تقریبا 11 بجو پورې دا زمګه د سٹاف هغه ټایمینګ چې دی ډیوټي دا د پارک چې سمرا کسان راځي دا غو سکیورټي دا غو سیفټي دا غوږنګ ډیوټي لګېږي وعلیکم السلام څنګه روخای مې جان خای خیر دی خیر دی څنګه چلې پارک سه انجویمنت هم وکړو کنه ماشاءالله خای انجوی وکړو الحمدلله مسؤلیت شته دلته او ماشاءالله هر سہولت شته هر څه برابر دی فیملی د پاره چې کم دلته دغه دی ریکوایرمنت کنه فیملی ځان لکینی دغه ځان لکینی تاسو ته مطمئن یې او الحمدلله مطمئن یو بل دا خبر ده چې فیملی ځان لپاره ده او عام خلک نارینه خلک دې ځان لپاره دي دا ښه خبره ده زدم د پټو تاسو مطمئن یې السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه حالې خیر جی مې جان کم زنه راغلی مو خو بډخیل نه راغلی جی بډخیل نه او جی بسو ګرځي دوخه خپل ماحول هم خمسدار دی او خلک ټیکټونه خري ریټونه خري برابر دي انصافي دي او خلک با مونږ مخېدلو سر ملنګ جوی ته بدلو او ناران کا غند بدلو کنه د اسلام آباد ته بدلو چکر ومانی نو دلته چې دا خپل پارک مولې دو بای چا د دې غړي غړ صفات کړو راغلو نو بای ډېر خوشاله شو خسته زګی دی خپل زګی دی ماشومان لپاره فیملی لپاره راغلی ماشومان خوشاله دي یاره بالکل خوشاله دي سوروزنه دي ماشومان وې سکول چټي فی بشو یاره مونږ زو پارک ته چا ډیر قصې کولې یو بس دم را روان کړل جمعې پورې ما چې بوي زم جی نو څنګه چلې په جلو ملو کې وزنګل کنه بالکل او په غزنګو کې وزنګل او په دې شي کې ټوپونه مو پونه ول او په طبیعت کې په سور کې دی ما خام بزو سلام بابا خی خی دی جی بالکل خیر دی بابا دا پارک چې کم دی دلته خلک زیرا زی کنه غنه غونه جی نو
دلته تاسو ته تکلیف کوته نه بالکل نه جی دا خو تانې ته دی او دا راموړي د خلکو چې درې د پاره خوشاله او سب جوړ شوی دی دا به موږ غوړي ته تل یو خوا پر خوا بتل د خدای رحم دی د سین غاړه د خپل ماشومانان روان کو په لنډو باندې هغه خپل ته پریو کړ بیا ما خام خپل کور ته ځو دا به مخکې موږ سواد ته تلو کلام ته وتلو د دې لغه لپاره دا په موږ باندې د خدای لاک لاک رحم دی چې په تانې کې لا هم خدای پاک دونه ہمت پیدا کو جی پارک جوڑ کو عہدہ لے کے ٹول نوجوانان نرزی سل سپاٹ کے خاص کر جمع پورت بانی ڈیر ریشی تل رکھے یہ چٹیا پورت داختر پورت بانی دے تا ڈیر ریشی بن ماحول ڈیر پاک کے مزدار سکیورٹی گارڈ ملگر ودی پارک چکم لوکیشن دے اغا دا تانے بائی پاس سرا نزدی کم یونیورسٹی روڈ چی دے چک دری سائڈ بانیم تاسو دی ترات لے شئی او کم تانے بائی پاس سیڈم تاسو دل ترات لے شئی دی سراز احمد خان تاسو نے اجازت غواړم د الله پامان